دوستانو سلامونه، وخت مو بخیر. د فیسبوک اپ یا د برنامې د زده کړې پر دوام نن د فیسبوک په اړه یو بله ویډیو جوړوم. په فیسبوک به کلیک وکړئ، دې ځای نه به سیټینګز ته تاسې ولاړ شئ. سیټینګز باندې کلیک کول نه وروسته نن ټولز اینډ ریسورسز کې موږ پرایویسي چیک اپ باندې خبرې کوو. نو پرایویسي چیک اپ کې لومړنی اپشن دی هو کین سی واټ یو شیر، یعنې څوک یې لیدلی شي چې تاسې یې شریک کړئ یا شیر کړئ هغه د فیسبوک پوسټ. نو څوک یې لیدلی شي، که ویډیو وي که لیکنه وي او که همداسې که منظور. نو دلته تاسې نه هو کین سی واټ یو شیر. نو پروفایل انفارمیشن ده، فعلا موږ په کنټینیو باندې کلیک کوو. نو دلته تاسې نه په پروفایل انفارمیشن کې یا د پروفایل معلوماتو کې لومړنی اپشن چې دی هغه د ایمیل دی، یعنې زموږ ایمیل څوک لیدلی شي، هغه ایمیل چې موږ پې فیسبوک آی ډي یا اکاونټ جوړ کړی دی. نو دلته فعلا ګورئ تاسې ما اونلی می ته کړی دی. اونلی می دغه اپشن دوستانو که تاسې غواړئ چې ستاسې آی ډي هیک نشي، نو دغه اپشن کوشش کوئ اکثره د ایمیل یا که نمبر مو وي نو اکثره اونلی می کې ساتئ. دلته تاسې نه چې فعلا ما اونلی می ته اړولی دی. دې نه وروسته برډ ډے دی. برډ ډے اپشن کې تاسې نه نومبر 3 1996. نو دلته تاسې نه دا هم د فرینډز اف فرینډز یعنې د ملګرو ملګري هم کولی شي زما د برډ ډے یا کلیزې تاریخ وویني. نو که تاسې غواړئ چې دا مو اونلی می ته کړئ، دې ځای نه اپشنونه دلته شته دي، تاسې لیدلی شي. لومړنی اپشن دی د پبلیک، دوم د فرینډز اف فرینډز، دریم د فرینډز یعنې ملګري، څلورم بیا اونلی می. زه به فعلا اونلی می ته کړمه. اونلی می ته چې کړمه دې نه وروسته دا به هم اونلی می ته کړمه. لومړنی اپشن د تاریخ او همداسې میاشتو چې هغه مې اونلی می ته واړو، او دغه چې تاسې یې نه کال دا هم اونلی می ته مې اړولی دی. ستاسې خوښه، خو فعلا ما تاسو ته ښودو په خاطر دا مې اونلی می ته واړو. هوم ټاون تاسې یې نه چې دا هم پبلیک ته دی. نو که غوښتل مو چې ملګرو ته یعنې فقط ستاسې ملګري د فیسبوک ملګري وکولی شي دا وویني، نو هم تاسې دې ځای نه فرینډز ته، او که غواړئ چې نه اونلی می یوازې زه یې وګورم هم یې کولی شئ. خو فعلا به زه بېرته فرینډز ته کړمه. ریلیشنشپ سټیټس دا هم یعنې چې تاسې مجرد یاست، متأهل یاست، کوژده مو کړې، مثلا نامزاد یاست، نو دا اپشن چاته غواړئ چې هغه یې کوئ. نو زه به دا هم فرینډز ته واړوم، ستاسې خوښه چې هر هغه ته مړو. نو کرنټ سیټي اوسنی کوم ښار چې تاسې پکې اوسېږئ دا پبلیک ته ده، فرینډز ته به زه واړوم. نو دې تر څنګ کوم تاسې د کوم سوشل میډیا یا د یوټیوب همداسې د دې لینک هغه کړی هغه هم فعلا زه فرینډز ته اړوم. ستاسې خوښه چې هر څه هر هغه ته مه اړوه اپشن ته. او ایجوکیشن کې بیا پوهنتون، کالج همداسې نور لیسه او دا شی زه فعلا دا مې پبلیک ته دی، فرینډز ته اړوم. دوم مکتب دی یا لیسه دا هم فرینډز ته اړوم. او دریم فرینډز اینډ فالوینګ. نو فرینډز اینډ فالوینګ ملګري او دې تر څنګ هغه نفر چې تاسو فالو کړي دي یا پیجونه مو ورته لایک کړي یا آی ډي مو ورته فالو کړي. نو دلته تاسې نه وایي دغه لیست چې تاسې مثلا د ملګرو لرئ او همداسې د فالوورانو دا څوک کولی شي وویني. نو دې ځای نه که تاسې غوښتل چې فرینډز ته واړوئ هم صحیح ده، ستاسې خوښه دغه اپشن دي. نو زه یې فرینډز ته فعلا اړوم. هو کین سی د پیپل پیجز اینډ لیست یو فالو. نو دا اپشن وروستی اپشن چې دی هو کین سی د پیپلز پیجز اینډ لیست یو فالو، هغه اپشن هغه پیجونه، صفحې، فیسبوک پاڼې، خلک یا هم لیستونه چې تاسې فالو کړي دي څوک یې لیدلی شي، هغه لیست تاسو څوک لیدلی شي. زه به دا هم فرینډز ته واړوم، ستاسې خوښه چې پبلیک ته مه اړوه که هر څه. نو دې نه وروسته به زه په نیکسټ باندې کلیک وکړم. دلته تاسې لومړنی اپشن وینئ ډیفالټ اډینس. کله چې تاسې دغه اپشن دلته دې ځای نه تاسې کولی شئ چې کله هم تاسې فیسبوک ته انځور، ویډیو او یا هم کوم لیکنه پورته کوئ، نو دلته ما پبلیک ته اړولی دی تیار، یعنې هر ځل تر څو چې دې ځای نه مې بدل کړی نه وي کوم بل اپشن ته، لکه دلته فعلا پبلیک دی نو زه غواړم فرینډز ته واړوم. نو تر څو چې مې دې ځای نه بدل کړی نه دا ډیفالټ اپشن، دا به هر ځل چې زه پوسټونه زه کوم که لیکنه وي که ویډیو وي او که منظور، نو هغه به
زما ملګرو سره شریکي که فرند ما کړی که پبلیک سره به کې ټولو عامو خاص سره. دوم آپشن دی ډیفالت آډینس نه لاندې سټوریز، یعنی سټوریز چې زه کومې د فیسبوک کې کومه سټوري پورته کوم خو تاسې معلومات به لرئ چې 40 ساعتونو کې سټوري که د واتس اپ که د انسټاګرام که د هر شي هغه 40 ساعتو کې سټوري خپله له منځه ځي یا ورکېږي. نو دلته سټوري یعنی وایي چې چا سره تاسې غواړئ چې شریک یې کړئ یا چاته ښکاره شي. دلته ما فرندز انتخاب کړی که تاسې هغه کوو بل آپشن ما وکړه پبلیک ته مړه نو هم یې هغه کوی شي. ما فعلا فرندز انتخاب کړی دی، دې ځای بیک لاړ شم. او دغه آپشن ډیر یو مهم آپشن دی لیمیټ پاس پوسټ. د تیر یا د ماضي کوم پوسټونه چې تاسو کړي په تیره کې چې مو کوم پوسټونه کړي دلته آپشن دی، دا آپشن اوس اضافه شوی دی. نو دلته لیکلي یعنی تاسې دغه کوم تیر پوسټونه مو چې کړي وو په تیر وختونو کې هغه غواړئ چې لیمیټ یې کړئ یعنی محدوده کړئ. نو که غواړئ چې هو محدودوي نو بیا به په لیمیټ باندې کلیک وکړئ او بیا به په لیمیټ کلیک وکړئ. دې سره به ستاسې تیر پوسټونه که لیکنې وي که ویډیوګانې وي او که انځورونه دا به ورسره لیمیټ شي، محدوده به شي. دې نه وروسته بلاکینګ آپشن دی چې یعنې تاسې چې څوک بلاک کړي ملګري نو دلته به تاسې نه وي. لومړنی آپشن دی اډ ټو بلاک لیست. نو که غواړئ چې یو بل څوک هم پکې کوم ملګری مو کوم څوک یې غواړئ چې بلاک یې کړي نو بیا په اډ ټو بلاک لیست باندې کلیک وکړئ. دلته که کوم ملګری وي د هغه نوم به تاسې ولیکئ، نوم لیکلو نه وروسته به هغه بلاک کړئ. نو دا خو د نوي بلاک کولو هغه مثلا چې تاسې غواړئ نور څوک بلاک کړئ. لاندې سی یور بلاکډ لیست. نو دلته تاسې یې نه چې ما 984 نفر یا آیډیانې مې بلاک کړي دي. نو دې نه وروسته دلته تاسې هم لیدلی شئ. زه فعلا په نیکسټ باندې کلیک کوم نو دلته ولیکل یو آر آل سیټ تھینک یو فار ریویوینګ هو کین سی واټ یو شیر. نو دلته تاسې وینئ چې 3 وړه آپشنونه هغه شوي دي، یعنې د 3 وړه آپشنونو په اړه موږ تاسو سره مې معلومات شریک کړ. نو دا وه د نن ورځې ویډیو. که خوښه شوې مې وي در سره لایک یې کړئ، که کوم نظر یا پوښتنه لرئ له موږ سره یې د کامنټ له لارې شریکه کړئ. نو تر بلې ویډیو پورې مې په پاک او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست خوښ او اباد اوسئ.